CRT سیریز دا زموږ سیکنډ ویډیو دا او په دې کې موږ دا ګورو چې موږ د 4 اور ټایم فریم کې CRT به څنګه مارکینګ کوو، دا غي نو بیا ټریډ څنګه اخلو او بیا دا غي کې چې کوم کنفرمیشن سي دا وزن ته څنګه معلومو. نو دا هر څه کتل د لپاره موږ زو چارت سره alright نو د ګولډ CRT چې کوم موږ پلی اوټ کړو په فرایډے باندې نو هغه څنګه پلی اوټ شوی دی دا غي کنفرمیشن سو موږ څنګه هغه سټپ بای سټپ چې څومره هم ډیټیلز دي هغه به تاسو سره اوس په دې کې شیر کوم. خو د ټول ناول کم کینډل مارکول دي د 4 اور د لپاره په ګولډ کې نو هغه دی 2 AM 2 AM چې کوم رینج جوړ کی 6 AM په هغه باندې مینیپولیشن وکي او بیا 10 AM چې دی په هغه باندې بیا ډیسټریبیوشن کوي. دا ډیسټریبیوشن چې دی دا د 6 AM مینیپولیشن نه بعد ډایرکټ هم راتلی شي. ورس کرنټلی دا د مسره د 2 AM کینډل د څنګه تاسو په لاندې ټایم باندې ته دې چې کوم لاندې ټایم ښکاري تاسو هغه کې کته شي. تاسو به د دې های مارک او د دې لو به مارک. اوس دا غي نه بعد زموږ سره کی لیول چې دی هغه دا اف جی دی still لا valid FG دی invalid شوی نه دی نو موږ دا هم اغستې شو. بیا دا غي نه بعد موږ ځان ته دلته د سیده ورټیکل لاینز ولګو چې کله موږ لوور ټایم فریم ته لاړ شو نو موږ د پرایس فرق راوباسره شو چې دا کم کینډل کې اوس موږ لګیایو. د 4 اور نه بعد به موږ 15 منټ ته نو چې کله موږ 15 منټ ته شفت شو په دې کې اوس زه ګورم با په دې کې وزه انتظار کوم چې پرایس پریویس کینډل های سویپ کی او بیا دا غي نه بعد کی لیول هم ټاپ کی. دا به موږ کنسیډر کوو ایز ا مینیپولیشن او بیا دا غي نه بعد موږ ګورو ډیسټریبیوشن د انټری کولو نه بعد. نو چې کله د ما سره سیکنډ کینډل سٹارټ شو په هغه ځکه اوس انتظار کوم چې پرایس لاړ شي بره مینیپولیشن وکي. دې ځکه چې څنګه مینیپولیشن وکړو اوکې نو مینیپولیشن موږ دې ته وایو چې موږ د پته ده چې پرایس یو کی لیول هم ټاپ کړی د پریویس کینډل های هم سیپ کړی د کینډل رینج تھیوري په حساب سره دا به اوس واپس د دې نه ریورس کیږي. های پروبابیلیټي چانسز دي نو موږ به اوس انتظار کوو چې دلته د ما سره ماډل نمبر 1 کریټ کړي نو بیا به زه دا غزینه انټری کوم. ماډل نمبر 1 موږ دې ته وایو چې یو تھیک باډي کینډل چې کوم های سیپ کړی دی هغه انورس شي مطلب واپس یو گرین کینډل کا جوړ شوی نه دا هغه یو ریډ کینډل هغه پورا اوخري او دا غي نه لاندې کلوزینګ وکي. دا شان کې د بای سیټ اپ نو په هغه کې به یو ریډ کینډل جوړ شوی او یو گرین کینډل بزي یا بنچ اف گرین کینډلز بزي او هغه ریډ کینډل چې دا به پورا واپس انورس کوي. نو په دې کې اوس څه شوی دی زموږ سره دا زما سره لاست گرین کینډل دی تھیک باډي د دلته انورس هم شو او موږ د دې ماډل نمبر 1 نه دیزینه بعض خلک چې دی هغه ماډل نمبر 1 د دیزینه حسابي زه خپل ځاني چې دی د دې باډي نه حسابم دا پرسنل پریفرنس تاسو د هر تر دې کې څه مسله نشي تاسو دوه څنګه کولای شئ دې کې اس ایشو هم نشته. اوکې نو موږ د دې نه انټری کول غواړو سټاپ لاس په موږ دلته راځي او ټیک پروفټ چې دی هغه زمونږه د لو چې دی دا مونږه اغستې شو. اوس که تاسو دې کې وګورئ نو زمونږ سره انټری چې دا هغه 5112 ده سټاپ لاس چې زمونږ سره راځي هغه 5121 راځي الموست زمونږ سره چې دی دا 9 یا 10 ډالر او تقریبا 9.5 this is a dollar زمونږ سټاپ لاس راځي 0.01 کلوټ سایز تاسو اغستې کله نه سیوا اغستې نو بیا تاسو سټاپ لاس obviously او بیا غټ راځي او چې کله زمونږ انټری وشي نو بیا موږ دا غي نه بعد ګورو چې څه کیږي. دلته زمونږ انټری وشو انټری کېدو نه بعد دا زمونږ د ټریډ ریزلټ دی. نو د 4 اور CRT پلی کولو په ګولډ باندې دا زمونږ سره یو بهترین طریقه ده. تاسو هم کله چې CRT پلی کول از کول غواړئ ډیټیل سره ته چې کوم نور کنفرمیشن دي کوم چې زمونږ د منټرشپ حصہ ده تاسو زمونږ منټرشپ جوائن کولای شئ.